اخلاق درې ډوله دي. یو اخلاق عظیمه دي، یو اخلاق کریمه دي، یو اخلاق حسنه دي. عظیمه اخلاق دي ته وایي چې چا بد در سره وکړه ته پیسې ورکړه، صدقه ورکړه، تحفه ورکړه. دا د الله د رسول اخلاق دي. یو اخلاق کریمه دي، کریمه دغه ته وکیل چې معاف یې کړه بس خلاص. یو اخلاق حسنه دي، اخلاق حسنه چې څومره د سره کړي هغونې وکړي. که دې دا یو شی ورزیات کړي ته ظالم سوې هغه مظلوم سوې. موږ په پښتنو کې خدا غلط متل دی، ډېر خراب متلونه هم شته او ښه متلونه شته. وایي که د دروازه چا په نوک درواله ته یې په سکر وایي دا ظلم دی. که بدله اخې مثل بدله، مثل بدله زیاتوب به نه کوي. او اصل منتقم ذات الله دی. الله ته پرېږده، الله تبارک وتعالی به خپله ستا انتقام واخلي. دا صبر چې کوم دی دا درې ډوله دی. موږ تاسو خو د صبر ډېر اجر وویل. صبر باندې الله تبارک وتعالی بنده ته ډېر صبر درې ډوله دی. یو صبر علی الطاعات دی، پر طاعاتو باندې صبر کول. په طاعات باندې صبر چی ته ویل کېږي؟ پر طاعات صبر دې ته ویل کېږي چې الله تا ته وایي زکات وباسه، هلته ته وګورې مصیبت مال محبت دی، لږ غم درځي چې دا مال نو زه څنګه د الله په لار کې دغې ورکړم، خو صبر به کوې. الله درته وایي لمونځ وکړه، دلته یخ دي، اوبه یخې دي او د لاسه دې نه کېږي، خو ته پر دغه ټول شان دې صبر وکړې را ولاړ شوې د الله په لاره کې ودرېدې، لمونځ دې وکړې، دغه ته صبر الله تعالی. الله جل جلاله وایي جهاد فی سبیل الله وکړه. ته وګورې یار زه خو وژل کېږم، تاوان کورنۍ ته رسېږي، آرې دا لارې، خو بل واړه چې دې وکتله چې الله وایي په تا صبر په طاعات باندې وکړي، دا ټول تا ماده سوې ولاړې دا ته وایي صبر علی طاعات. یو صبر عن المعصیت دی، د ګناهو نه ځان صبر کول. هغه څنګه دی؟ کتابونه لیکي ګناهو صبر عن المعصیت څه ته وایي؟ شیطان درته وایي راسه غلا وکړه، زبردست مال ته پروت نه الله خو ناراضه کېږي که نه، دې دې صبر وکړه. شیطان درته وایي راسه بدنظري وکړه، هغه د ځلانه روان دی ور نظر ور واړوه. او هلته الله سره ته وایي حرام دی، نامحرم ته کتل، نامحرم ته به نه ګورې، سترګې دې کنټرول کړې، صبر دې وکړې، دغه اجر الله تا ته ورکوي. شیطان درته وایي زنا وکړه علیاذ بالله، شیطان درته وایي دوکه ورکړه مسلمان ته علیاذ بالله، شیطان درته وایي رشوت وخوره، شیطان درته وایي ظلم وکړه، شیطان درته وایي قتل وکړه، شیطان درته وایي کونډه په زور ځان ته کښېنوه، ته به پر دې باندې صبر کوې، هېڅکله الله نه نازه کېږي. دې ته وایي صبر عن المعاصي، د ګناهو نه ځان صبر کول، ځان نه ساتل. کوم ځوان حدیث کې راځي نبي علیه السلام فرمایي سبحان الله د قیامت ورځ چې برپاس قایم شي ډېر خطرناکه ورځ ده، سبحان الله، لمر پر نیزه باندې ولاړ او انسانان د خپلو غم څخه څوک دل در دا بجلکو پر خولو ډوب، څوک در زنګانه پرې، څوک در نامه پرې، ان تر دې چې د عذاب الله په خولو ډوب کسان سایه مایا نه پیدا کېږي، ټول د نفسي نفسي نارې وي او دې ته په انتظار چې هېڅ دې به خدای نه خسته علیاذ بالله جهنم ته واچو، خو دا مشکل څه دې به خلاص په دا وخت کې اعلان کېږي. سبحان الله وایي څو ځوانان دي د الله د عرش د سایې لاندې راسي، سبحان الله د الله د عرش سایه څه ده؟ داسې باد کې چلیږي، الله داسې باد کې چلیږي چې درته اوسه پورې به دې احساس کړی. ځوانان به داسې یو بل ته وګوري چې کوم لایق به اوس راوه، داسې به ورته ګوري کوم لایق وي. وایي هغه ځوان چې پر زنا یې قدرت درلودی، هغه ځوان چې پر بدنظري یې قدرت درلودی، هغه ځوان چې پر ګناه یې قدرت درلودی، د الله د خوف د الله د ویرې نه یې ځان راوګرځوي، راځي چې د الله د عرش سایې لاندې تم شي. الله ته دې انتظام الله دې موږ دغه نه جوړ کړي که نه. دا چې شیطان راته ویل دي موږ بیا لبیک ورته وایو، مه کوئ ځوانانو تباه کېږي. زه همیشه د ځوانانو کله کله سپین ږیري ما ته وایي ته ولې ګرځې موږ ځوانان زه ورته همدغه مې نوی نسل دی، دا د وخت قهرمانان جوړېږي، دا د وخت احمدشاه او میرویس د دې ځوان سره جوړېږي. سپین ږیري خو اوس وخت تېر دی کړی چې زما اکثره خطاب مینه د ځوانانو سره ډېره په دغه وجه باندې د ځان نه داسې ځوان جوړ کړه، تاریخ پرېږده، داسې ځوان مه جوړوه چې د امریکې یا د لندن یا د هندو یو ډم وي د هغه په شکل یې ځان جوړ کړي بس تا ته وخند. کله کله چې دا ځوان ته زه وګورم یو ژړه خریلې برید یې خریلې یو پکې رقم دومره مې زړه پر وس وځي مې خواره کوي، څومره خطا وته، څومره خطا وته، څومره نفس په مخه اخیستی، څومره شیطان په مخه اخیستی. هغه چې د ټولو 1,40,000 انبیاو سنت دی که نه، د خلفاو سنت دی، د صحابهو سنت دی، د ټولو ما ورته عمل نه ورباندې وکړي څوک مې کوي که نه. هغه مسلمان دی، هغه نوم په ټوله نړۍ کې په اسلام کې افغانانو وړی دي، افغانۍ دی، دا نه ستا سره بیخي بد شی. یو وخت په امریکا کې، یو وخت په یورپ کې، یو وخت په لندن کې، یو وخت په مغرب کې، یو وخت په هندوستان کې یو کس نسو پیدا چې ستا سره مشابهت کوي، لنګوټه یې وتړل، غټ کالي یې واخیسته، صدرې یې واغوسته، داسې نسو پیدا. تا ته څه پېښه ده چې د دې ځای سره هغه مشابهت شروع څه پېښه ده؟ ولې دومره غولېدلی؟ د چا پر نقش قدم باندې روان یې؟ مه کوه د خدای لپاره، مه کوه د خدای لپاره، الله دې تباه کوي که نه؟ الله دې تباه کوي.
نو خبر روانو په صبر کې دا صبر عن المعاصي دي ته وایي یو صبر علی المصائب دی پر مشکلات باندې صبر کو مریض دی ځوان زوی دی ولاړ بل زوی دی ولاړ په کور کې مشکلات ته جوړ سي په کور کې نه سره چلېږي کاروبار دی پر مخ باندې نه ځي هر شي ته چې لاس وباچي انکې تاوان وکړي څه به کوې د سیمه انسانانو ته شکایت کوي نه الله ته صبر الله ته کریم ذات ته رحمان ذات ته راکوي بس دا بندګانو ته به شکایت نه کوي دا چې پر یوه در او پر بل در ځغلې دا وکړه مه کوه الله ته صبر